بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اقبال محسن یم دلتون بنیر سرازر یم دا وخت زه په ګوڼډ مین سینټینیل ماډل های سکول ډګر کې ولاړم چېرته چې د مختلفو سکولونو د تیبلو د حاکو مقابلې سټارټ دي. نو ویاړېږم او خوشحاله یم چې په دغې مقابلو کې ډېرو سپېزلو مخونو برخه اخیستې ده. دا چې څومره ولاړ دي غزالی سکول الی دا هغې نه راغلي دي. نور سکولونه هم دي، الفاروق پبلک سکول دی، نور سکول باچکټي سکول نه دي، وغیرہ نور سکول نه دي. نو دغه پروګرام دغه هاکی دغه ټیبل به تاسو سره په لټون باندې په سترګو باندې شیر کوم. ان شاء الله چې دا به تاسو ډېر زیات خوښ شي. هلکه سابو کې څه کردار دی؟ راشه تاسو د نن تاسو څه څه کردار دی؟ بابا کې دا بوډا بابا دا او دا دا ترور دا خور دا خزر دا خزر دا خزر او جی ادر دا مارتي زار کې خا لګ دی واکه چې आवाज اوري. نو سابو کې څه کردار دی؟ بالکل دا ہاکا دا چبلو او دانن پروگرام دا بس.